Start in the name of Allah, who is the most mighty and merciful. Assalamu alaikum dear viewers. Umed de چې تاسو به ښه نن به مونږه په cardiovascular system باندې لیکچر اپلوډ کوو ان شاء الله په ډیټیل سره به دې باندې خبرې کوو. سٹارټ الو زمونږ سره cardiovascular system کې هارت راځي، آرټری راځي، وینز دي، بلډ کیپیلریز دا زمونږ سره سي دي اور بلډ دی. نن به مونږ د هارت نه سٹارټ الو. هارت څه شی دی؟ هارت is a muscular pumping organ, means it pumping blood to the body through aorta and to the lungs through pulmonary artery. هارت زمونږ سره یو پمپ دی، پمپینګ ارګن دی ته ویلی شي. ټیک ده، د دې کار څه دی؟ دا بلډ چې کومه دی دا پمپ کوي، بلډ راوالي د باډي نه ریسیو کی د وینس په ترو باندې هغه لنګس ته ورسوي، اکسیجنیټ کی او بیا زمونږ سره د لنګز نه هارت ته واپس راشي او هارت چې کومه دی اکسیجنیټډ بلډ زمونږ ټول باډي ته چې کومه دی نو هغه څه کی پمپ کی. دا زمونږ سره سره د هارت کار دی او د هارت داسې په پمپینګ ارګن دی او دا زمونږ سره ایوریج 72 ټایمز په یو منټ کې دا زمونږ سره بلډ پمپ کوي. زمونږ سره کارډیالوجي څه شی دی؟ اٹ از د برانچ آف ساینس that deal with the study of heart and disease of heart. کارډیالوجي څه شی دی؟ دا د ساینس یو برانچ دی، د بایولوجي یو برانچ دی چې په دې کې مونږه سټډي کوو هارت او د هارت سره ریلیټډ ډیزیز. ټیک ده، دې ته څه ویلی شي؟ دې ته کارډیالوجي ویلی شي، د سټډي آف هارت اینڈ ریلیټډ ډیزیز آف هارت. هارت اناټومی مطلب د هارت سټرکچر، شیپ، کون شیپ هارت چې کوم دی دا زمونږ سره کون شیپ دی. کون شیپ به تاسو لیدلی. ویټ زمونږ سره څومره دی؟ 250 ګرام ان ایډلټ فیمیل. په ایډلټ فیمیل کې د هارت ویټ زمونږ سره دی 250 ګرام، 300 ګرام ان ایډلټ میلز او په ایډلټ میل کې د هارت ویټ 300 ګرام دی. مطلب د میل هارت چې کومه دی نو هغه لږ په ویټ کې زیات دی ایز کمپیر ټو فیمیل. سایز اپروکسیمیټلی د سایز آف کلوز پیسٹ. د کلوز پیسٹ مطلب بند موټی. ټیک شو، خپل موټی چې یو انسان بند کی نو اپروکسیمیټلی د هارت سایز د دې برابر. لوکیشن مطلب په کوم ځای کې هارت زموږ سره په باډي کې موجود دی نو ابو د ډایفرام. دا هارت چې کوم دی دا زموږ سره د ډایفرام نه ابو موجود دی، مطلب په توریسیک کیویټي کې زموږ سره د هارت چې کوم دی دا موجود دی نیر د میډل اف توریسیک کیویټي او د توریسیک کیویټي په میډل کې دا سره موجود دی بټوین د لنګز، د لنګز په مینس کې دی. ټیک شولا، ان بټوین د لنګز د هارت چې کوم دی ان لیټل بای ټوورډ د لیفټ سایډ ته دا موجود دی. ډایمنشن د هارت 12 سنټیمیټر د هارت لانګ دی، 9 سنټیمیټر وایډ دی او 6 سنټیمیټر چې کوم دی دا تیک. اوس موږ خبره ته مخکې وکړه چې ډایفرام، نو ډایفرام زموږ سره څه دی؟ ډایفرام سیپریټ توریسیک کیویټي فرام ابډامینل کیویټي. زموږ سره کیویټیز دي په باډي کې، نو دا ابډامینل کیویټي او توریسیک کیویټي د یو بل نه چې سیپریټ دي هغه تھرو ډایفرام دي. ټیک ده، او دا ډایفرام زموږ سره بیا فردر مین رولز دي په ریسپایریشن کې، هغه به انشاءالله موږ په ډیټیل باندې په ریسپایریټري سیستم کې وایو. خو جست دوم دغه کوي چې ډایفرام زموږ سره توریسیک او ابډامینل کیویټي څه کوي؟ یو بل نه سیپریټ کوي. هارت چې کوم دی هغې کې څلور چیمبر دي، 4 چیمبر آف هارت، 2 ایټریم او 2 وینټریکل. دا به موږ مخکې په ډیټیل سره وایو چې ایټریم څه شی دی او وینټریکل څه شی دی او د دې کار څه دی. کورینګ آف هارت، د هارت چې کومه دی د هغې کورینګ مطلب د هغې نه داسې پردې دي چې هغه د هارت پروټیکشن کوي. هغې ته څه ویلی شي؟ هغې ته پیریکارډیم ویلی شي. پیریکارډیم ډبل وال ممبرین دیټ سراوند اینډ پروټیکټ د هارت. پیریکارډیم څه دی؟ دا زموږ سره یو ډبل وال ممبرین دی، مطلب ډبل دی او دا څه دی؟ دا د هارت نه غیر چاپیره تاو دی او څه کوي؟ دا هارت ته پروټیکشن ورکوي، پروټیکټ کوي.
د انجن نه د شاک نه دا څه کوي دا پروټیکټ کوي. It confines the heart to its position and allows sufficient freedom of movement of contraction. کله چې contraction heart کوي نو دا sufficient movement چې کومه دی هغه heart ته څه کوي provide کوي. It is composed of اوس زموږ سره pericardium چې کومه دی هغه superficial fibrous pericardium او deep serous pericardium. دا two membranes چې کومه دی موږ مخکې ویل چې double wall membrane دی، یو دی fibrous pericardium او یو دی serous pericardium. serous pericardium چې کومه دی نو هغه زموږ سره په two layer کې ډیوایډ شوی دی، یو دی parietal layer او یو دی visceral layer. مخکې ویل دا ډایګرام دی د pericardium ګورئ، دا زموږ سره fibrous pericardium ټیک دا بیا parietal layer of serous pericardium epicardium ټیک شو visceral layer of serous pericardium زموږ سره راځي ټیک دا او ورسره دا زموږ سره بیا 3 layers دی endocardium myocardium دا زموږ سره څنګه د pericardium هغه ډایګرام. pericardium دا زموږ سره هغه دوه layers چې کوم fibrous pericardium it is made of tough inelastic dense irregular connective tissue. It prevent overstretching of heart, provide protection and hold the heart at particular position. The fibrous pericardium کار څه دی دا زموږ سره دا څنګه جوړ دی دا یو tough and elastic او dense irregular connective tissue نه جوړ دی ټیک ده. د دې کار څه دی دا چې کومه دی زموږ سره heart overstretching نه prevent کوي څه کوي provide کوي protection to the heart ته protection ورکوي and hold the heart at particular position of خپل position باندې heart hold کوي. serous pericardium is a thinner more delicate membrane that form double layer around the heart ٹھیک تھا. outer parietal layer fused with fibrous pericardium, inner visceral layer called epicardium are external layer of heart wall. Space between parietal and visceral layer is called pericardial cavity and pericardial fluid. دا زموږ سره سره pericardium په دې کې بیا زموږ سره څه دي د کې pericardial fluid دی او دا څه کوي دا heart ته چې کومه دی نو protection ورکوي from shock. The pericardium function څه دی؟ The function of pericardium protect and anchor the heart ټیک تا prevent overfilling of the heart with blood ټیک تا زموږ داسم کې دی شي چې ډېر زیات blood heart ته ځي نو overfilling کیاس کې دی شي هغې کې بیا زموږ سره blood wall heart wall چې کومه دي هغه ډیمیج کېدو چانسز ډېري یا زموږ سره د blood vessel د ډیمیج کېدو د رپچر کېدو چانس ډېري. زموږ سره څه کېږي دا pericardium heart چې کومه دی نو هغه د overfilling نه prevent کوي. allows the heart to work in a relatively friction free environment. friction free مطلب چې د هغې friction چې کومه دی دا څه کوي prevent کوي زموږ سره pericardium. heart wall the heart wall بس مونږ وایو wall of heart consists of 3 layers epicardium myocardium endocardium ټیک دا epicardium outermost and transparent layer of the heart wall دا زموږ سره outermost او transparent layer of the heart wall دی. also called as a visceral layer of serous pericardium composed of delicate connective tissue that impart smooth slippery texture to the outer surface of the heart. simple دی دا زموږ سره outer layer دی او دا څه کوي دا زموږ سره delicate connective tissue دا او دا smooth slippery texture دی outer surface of the heart ٹھیک تا. heart wall myocardium middle layer made of a cardiac muscle tissue make up the bulk of heart responsible for pumping action. the myocardium چې کوم دی muscular layer دی ټیک تا muscle tissues دی دی کې او دا زموږ سره pumping action لپاره responsible دی the heart. endocardium inner layer of the heart wall made of endothelial cell provides smooth lining for the chamber of the heart and cover the wall of heart ټیک تا نو دا زموږ سره endocardium دی. دا ډایګرام دی زموږ سره endocardium دا یو دی ټیک تا fibrous pericardium دا غشان دي چې موږ څونه په ډیټیل باندې دا ویل. external heart major vessel of the heart زموږ سره blood vessel چې کوم major د heart دی هغه دادي vessel returning blood to the heart include هغه blood vessel هغه رګونه چې کوم زموږ سره blood heart راوړي د باډي نه هغه کوم کوم دي یو د superior and inferior vena cava چې د upper او د lower part of the body نه زموږ سره کومه blood heart راوړي دا superior and inferior vena cava دي right and left pulmonary veins ټیک تا right او left pulmonary چې کوم دا زموږ د lungs نه oxygenated blood heart راوړي دا زموږ سره major blood vessel دي. دا
vessel conveying blood away from the heart include هغه blood vessel چې کومه د heart نه blood body ته وړي هغه د pulmonary trunk which split into right and left pulmonary artery ټیک ده نو زموږ سره pulmonary trunk کومه دی which split into right and left pulmonary artery دا زموږ سره ډي اکسیجنیټډ blood چې کومه دی دا زموږ سره lungs ته وړي بیا دا په دوه کې ډیوایډ شو دی رائټ او لیفت پلمونری آرټری ته چې رائټ کې دی لنګز او لیفت لنګز ته زموږ سره بلډ سکه ترانسپورټ کوي بال زموږ سره د اسندنګ اورټا دا به دریو برانچز کې اسندنګ اورټا چې کوم دی دا زموږ سره د لیفت وینټریکل نه یو لارجست آرټری اوزي او دا بلډ پمپ کوي ټو د سیستمیک سرکولیشن دا اسندنګ اورټا 3 برانچ بریکیوسیپیلیک آرټری لیفت کامن کیروټیډ آرټری او سبکلیون آرټری دا درې آرټری دي چې دا زموږ سره سکه بلډ سپلای کوي ډیفرنٹ پارت اف د باډي ته ایکسټرنل هارت انټیریور ویو ټیک دا زموږ سره د هارت او هغه انټیریور ویو دا تاسو کته شي ټیک شو ګوري په سر باندې لیفت کامن کیروټیډ آرټری دا پیر راځي لیفت سبکلیون آرټری او ټیکنوچ دغه شان دي دا زموږ سره د آرټریز او د هارت کوم سټرکچر دی هغه نیم دي blood vessel 5 type of blood vessel taking blood to the tissue and back 5 قسم زموږ سره blood vessel دي سداسي چې هغه ټیشو ته بلډ وړي سداسي چې هغه ته واپس راوړي نو سدي artery arterioles capillaries venule and veins artery arterioles دا سدي زموږ سره بلډ وړي capillaries کې exchange کیږي vein او venule چې کوم دا بیک کوي to the heart دا زموږ سره کمپلیټ دغه دی دا زموږ سره artery دا arterioles دی پیر capillaries venule او vein دغه شانتي زموږ سره سکه په دې حساب باندې بلډ ترانسفیوژن ترانسپورټ کیږي چرته په ټیشو او سیل ته بلډ ویزل پس نمبر باندې سره artery څه دی arteriole ته convert شي carry blood away from the heart elastic fiber smooth muscle ټیک دا زموږ سره arteries دي capillaries where gas exchange take place په دې کې زموږ سره gas exchange به one cell ټیک دا serves the respiratory system mostly په respiratory system کې دا present veins venules move blood toward the heart one way wall when they break varicose pump veins کومه زموږ سره heart ته blood واپس راوړي او دا one way wall په دې کې صرف په vein کې کوم زموږ سره وال لګېدلی دا زموږ سره one way بس یو طرف ته blood سکی پوش کوي بیک فلو په دې کې نه کېږي که چېرته زموږ سره دا وال بریک ډاون شي بیا به زموږ سره څه جوړېږي ویریکوز وین جوړېږي ویریکوز وین مطلب چې وال به بریک ډاون شي او بلډ اکومولیشن به زموږ سره وشي لکه تاسو په دې ډایګرام کې کتلی شئ ټیک ده دا ویریکوز وین د artery carry blood away from the heart the elastic fiber allow the artery to stretch under pressure thick muscle and elastic fiber so نه دا artery چې کوم دي دا زموږ سره سدي دا elastic دي ټیک دا کا بلډ پریشر زموږ سره انکریز کیږي نو د دې د وجه نه artery چې کوم دي هغه سټریچ کیږي سټریچ کېدو د وجه نه زموږ سره بیا څه کیږي بلډ فلو په اسانه کیږي نو دا زموږ سره elastic دي او stretchable دي ټیک دا thick muscle and elastic fiber په دې کې صحیح موجود دي د vein carry blood toward the heart vein څه کار کوي زموږ سره blood وړي toward the heart the body na heart the blood supply کوي veins have walls which stop the blood from going in wrong direction veins کې wall موجود دي تاسو ته مخکې ما ویلي wall پکې موجود دي دا څه کې دا one way flow کوي ټیک دا one way flow کوي او blood چې کوم دی نو هغه بیک فلو نه پروینټ کوي this thin muscle and elastic fiber په دې کې thin muscle او په دې کې هم صحیح elastic fiber the capillary link artery with vein capillary کار څه دی دا زموږ سره artery او vein څخه یو بل سره لینک کوي دا یو bridge دی between the artery and vein they exchange material between the blood and other blood cell they exchange material between the blood and other body cell دا زموږ سره د blood او د cell په منځ کې څه کې material څه کې exchange کوي wall of capillary in only one cell thick the capillary چې کوم wall دی هغه one cell thick دی ټیک ده the capillary collection of capillary is known as capillary bed a collection of capillary is known as capillary bed ٹھیک تھا
زمونږ سره کیپیلری چې کوم کلیکشن وشي دي ته کیپیلریز بیډ ویلی شي. دا ون والی دا آرټری دي دا وینز دي کیپیلریز په منځ کې موجود دي او باډي سیل د واسکولر سیستم دا تاسو یې لیدلی شئ آرټریز دي آرټریولز دي پیر دا زموږ سره دغه شان جوړ شي او یو سیستم د سیل او د بلډ په منځ کې چې کومه ټرانسپورټ او ایکسچینج اف میټیریل کیږي دا په دې حساب سره کیږي. ښه بلډ ویزل اناټمي د بلډ ویزل اناټمي څنګه ده 3 layers tunica intima endothelium tunica media smooth muscle tunica externa fibrous connective tissue. ٹھیک ده دا زموږ سره په 3 layers باندې موجود دی بلډ ویزل endothelium smooth muscle اور fibrous connective tissue خپل نمونه داري. artery veins dependence په artery veins کې څه dependence دی نو artery veins direction of flow blood away from the heart artery څه کوي زموږ سره بلډ چې کومه دی دا د هارت نه وړي او وینز بلډ ټوورډ بلډ ټو هارت وینز کار څه دی بلډ هارت ته راوړي. پریشر په آرټریز کې هاي په وینټ کې لووري په والز thicker tunica media is thicker thinner tunica externa is thinner. ٹھیک ده لیومن زموږ سره د آرټری سمالي د وینز لارج وال نو وال په وین کې وال موجودي. ګراس اناټمي اف د هارت فرونټل سیکشن. ټیک ته دا زموږ سره څه دي ګراس اناټمي د هارت. ټیک ته نو دا تاسو خو په ډیټیل سره کتلی شئ. زموږ سره د هارت چیمبر پورټ چیمبر دی رائټ ایټریم لیفټ ایټریم رائټ وینټریکل لیفټ وینټریکل دا تاسو کتلی شئ. ټیک ته نو رائټ او رائټ ایټریم رائټ وینټریکل دا ډي اکسیجنیټډ بلډ ریسیو کی لنګس ته پمپ کی دغه شانتي بیا زموږ سره لیفټ ایټریم او لیفټ وینټریکل اکسیجنیټډ بلډ د لنګ ریسیو کی او باډي ته سکی پمپ کی. چیمبر اف د هارت فور چیمبر اف هارت ټو وینټریکل ټو ایټریا رائټ ایټریم. ټیک ده زموږ سره په هارت کې 4 چیمبر دي 2 وینټریکل دی او 2 ایټریم دي. رائټ ایټریم څه کوي کلیکټ بلډ فرام د سیستمیک سرکولیشن د باډي نه زموږ سره بلډ کلیکټ کی. رائټ وینټریکل پمپ بلډ ټو پلمونری سرکټ بیا زموږ سره رائټ وینټریکل پلمونری سرکټ مطلب لنګس ته بلډ پمپ کی. لیفټ ایټریم کلیکټ بلډ فرام د پلمونری سرکټ بیا چې لیفټ ایټریم زموږ سره سو کی د پلمونری وینز په ترو باندې بلډ ریسیو کی د لنګز نه لیفټ وینټریکل پمپ بلډ ټو سیستمیک سرکولیشن بیا زموږ سره لیفټ وینټریکل چې کومه دی هغه بلډ سیستمیک سرکولیشن ته څه کی پمپ کی. رائټ ایټریم ایټریا آر ریسیوینګ چیمبرز اف د هارت ایټریا چې څونه هم دي هغه زموږ سره 2 ایټریا دي نو هغه څه کوي دا بلډ ریسیو کوي. رائټ ایټریم از رفلی کوادرینګولر ان شیپ دا quadrangular shape کی دا right atrium. ٹھیک تھا divide into 2 parts upper part lower part superior vena cava present at the upper part inferior vena cava present at the lower part. ٹھیک تھا right ventricle are a pumping chamber of the heart. atrium زموږ سره receiving chamber دی او ventricle چې کوم دی دا زموږ سره pumping chambers دی د heart. ٹھیک تھا دا pumps دی دا blood pump کوي. It is convex and palm large part of heart. دا زموږ سره سره دا convex دی او د heart large part دی right ventricle. The wall of the right ventricle is much thinner than left ventricle. ٹھیک ده the right ventricle چې کومه walls دی هغه thinner دی as compared to the left ventricle. Left atrium small in shape than right atrium roughly cuboidal in shape. 4 pulmonary veins open at the upper part of the left atrium. Left ventricle, it function as a powerful pump operating at high pressure. The wall are 3 times more thicker is that of right ventricle. Cone shaped, longer and narrower than right ventricle. ٹھیک ده myocardial thickness and function. دا وګورئ thickness of myocardium varies according to the function of chamber. Atria are thin wall deliver blood to just ventricle. Ventricle wall are much thicker and stronger. Thickness of cardiac wall. Myocardium left ventricle is much thicker than right. ٹھیک ده simple دي کې خاص شته دیم نو explanation. pathway of blood through heart lungs. زموږ سره په heart او lungs کې د blood د کومه pathway څنګه د ګورئ oxygen rich blood to body د aorta په ترو منځ دا څنګه ځي مخکې دی نه کو زموږ سره right atrium د deoxygenated blood راشي بیا right ventricle ته لاړ شي right ventricle پمپ کی د pulmonary artery په ترو باندې lungs ته
لنګز چې کومه دی هلته اکسیجنیشن وشي د دې اکسیجن په بلډ کې انکلوډ شي زموږ سره بیا اکسیجنیټډ بلډ زموږ سره راشي لیفټ ایټریم ته د لیفټ ایټریم نه بیا لیفټ وینټریکل ته لیفټ وینټریکل بیا زموږ سره اکسیجن بلډ پمپ کی ټوورډ د باډي تھرو اورټا pathway of blood through heart and lungs right atrium receive की blood tricuspid wall open شي right ventricle ته send کی بیا د right ventricle نه blood شي پمپ شي right ventricle pulmonary semilunar wall open شي pulmonary arteries ته لاړ شي دینه بیا lungs ته lungs oxygenation وشي lungs pulmonary vein په through باندې left atrium ته blood راوړي left atrium بیا bicuspid wall open شي left ventricle ته پمپ کی left ventricle aorta semilunar one open شي بیا aorta ته لاړ شي او aorta چې کومه زموږ سره systemic circulation ته blood کی دا زموږ سره پمپ کی دا زموږ سره complete pathway ده تاسو لیدلی شئ ټیک ده pathway of blood through heart and lungs the right side of the heart pump blood into the pulmonary circuit blood returning from the body is related to oxygen poor and carbon dioxide rich ٹھیک تھا blood enter the right atrium and pass into the right ventricle which pump it into lungs via the pulmonary artery conduct blood away from the heart and the lungs the blood unload carbon dioxide and pick up oxygenated ٹھیک تھا the left side of the heart pump blood into the systemic circulation coronary circulation is a blood supply to the heart muscle itself coronary circulation هغه circulation دی چې زموږ سره د blood supply کیږي heart tissue ته ټیک ته کومه blood چې د heart muscle ته supply کیږي هغه د سویل شي coronary circulation ویل شي زموږ سره بیا خپل coronary arteries دي تاسو به نوم اوریدلې coronary artery blockage نوم هم اوریدلې د heart رګونه باندې کنه دا نو به تاسو اوریدلې زموږ سره coronary خپل arteries دی هغه موږ وسوایو تاسو په دې دغه کته مې شي چې artery supply زموږ سره aorta دا pulmonary trunk ته بیا زموږ سره د coronary artery چې کومه دی left coronary artery left atrium بیا left circumflex artery دا زموږ سره anterior interventricular artery posterior interventricular artery marginal artery ټیک تا right coronary artery دا زموږ سره سری دا زموږ سره coronary arteries دي د دې artery کار سره دا blood supply کې چرته heart بیا venous supply great cardiac veins coronary sinus ټیک تا middle cardiac vein small cardiac vein اور دا چې کوم دي زموږ سره وینز دي چې دا بیا زموږ سره blood back flow کوي چرته کوي زموږ سره heart ته کوي heart wall زموږ سره اوس د heart walls دي ټیک تا and as each chamber of heart contract it push a portion of blood into a ventricle or out of heart through artery ٹھیک تا in each chamber of heart contract کله چې زموږ سره د heart د chamber contract شي it push a portion of blood into a ventricle or out of the heart through an artery ٹھیک تا زموږ سره سکیږي په contraction time کې زموږ سره blood د ventricle نه چې کومه دا وزي او artery کې include کیږي to prevent back flow of blood the heart his wall و زموږ سره خو بلډ پمپ شو خو واپس هغه چیمبر ته راځي ولې نه راځي دې د وجې نه چې په دې کې صحیح وال موجود دي او هغه ون وی فلو کیږي ټیک شو چې یو ځل کولاو شو بلډ ایټریم د وینټریکل ته انټر شو نو بیا هغه بیک فلو نه کیږي هغه ون وی کیټ ټیک تا میډ اپ ډینس کنیکټیو ټیشو کورډ بای انډوکارډیم د سنه جوړ دي دا وال د ډینس کنیکټیو ټیشو نه جوړ دي په انډوکارډیم کې صحیح کور دي two types of wall atrioventricular wall or semilunar wall ټیک تا atrioventricular wall هغه wall چې د atria او ventricle په منځ کې موجود دي ته atrioventricular wall ویل شي AV wall ورته ویل شي دا زموږ سری tricuspid wall او bicuspid wall tricuspid wall کوم ځای کې دی bicuspid wall کوم ځای دا وایو semilunar wall SL wall semilunar wall چې کوم دی دا زموږ سره د ventricle او د pulmonary trunk یا د aorta په منځ کې به صحیح موجود دي atrioventricular wall AV wall lies between atria and ventricle. AV wall prevent backflow of blood into the atria when ventricle contract. Two type tricuspid wall, bicuspid wall. ٹھیک تا tricuspid wall زموږ سره کې it is present between the right atrium and right ventricle is called tricuspid wall. Consists of three cusp plates. ٹھیک تا septal cusp, anterior cusp or posterior cusp. دا په دې کې د دې د وجه د څه ویل شي دا پلیپس په کې درې موجود دي د tricuspid wall ویل شي دا چرته په رائټ
او رائټ ایټریم او رائټ وینټریکل په منځ کې داسې موجود دي. Bicuspid wall, it is present between left atrium and left ventricle, is called bicuspid wall, consists of two cusps, also called mitral wall. Deta mitral wall هم ویلی شي. Semilunar wall prevent backflow of blood into the ventricle. د semilunar wall څه کار دی؟ دا زموږ سره د blood backflow prevent کوي چرته ventricle ته. Aortic semilunar wall lies in the aorta. Aortic semilunar wall کوم ځای کې؟ دا د aorta کې چې موجود دي چې د لیفت وینټریکل نه بلډ کله پمپ کیږي ټو سیستمیک سرکولیشن، نو په دې ټایم کې زموږ سره اورټیک وال کولاویږي. اورټیک سیمیلونر وال چورته ویلی شي دا کولاویږي، نو کله چې بلډ پمپ شي دغه ځای نه وځي نو بیا زموږ سره دا کلوز شي. پلمونري سیمیلونر وال لایز ان پلمونري ټرنک. پلمونري سیمیلونر وال کوم ځای کې؟ دا د رائټ وینټریکل او د پلمونري آرټري په منځ کې موجود دي چې کله زموږ سره کنټریکشن وشي د لیفت رائټ وینټریکل بلډ د لیفت وینټریکل نه وځي، رائټ وینټریکل نه د رائټ وینټریکل نه وځي لنګس ته کله پمپ کیږي نو دا وال زموږ سره اوپن شي. دا ون وی وال دی. ټیک دی. بوث د وال کنسیسټ اف 3 هاف مون شیپ کاسپس. ټیک ده. پرمیټ بلډ فلو ان اونلی ون ډایرکشن. د دې کار څه دی؟ ون وی ډایرکشن بلډ فلو کوي. هارت وال دا زموږ سره د هارت وال دی. دا یې نه. ټیک ده. کنډکټینګ سیستم اف د هارت. کنډکټینګ سیستم زموږ سره څه دی؟ هغه سیستم چې زموږ سره ګورئ هارت چې کومه دی خپل الکتریکل کنډکشن کریټ کوي. ټیک شوله. دا کله زموږ سره 22 بیټس کیږي نو دا د څه د وجې نه کیږي؟ دا د کنډکشن د وجې نه کیږي. په دې کې خپل بجلی جنریټ کیږي. دا څنګه چې جنریټ کیږي؟ زموږ سره په هارت کې چې کومه دی نو نورز موجود دي، نیچرل پیس میکر موجود دي چې دا څه کوي؟ زموږ سره الکتریسټي جنریټ کوي. د هغې د وجې نه یو کرنټ په دې هارت کې پیدا کیږي او د هغې د وجې نه د هارت چې کومه دی کنټریکشن کیږي. نو دا ګوره زموږ سره سوپیریور وینا کوي. دا بیا په دې کې رائټ ایټریم کې دلته زموږ سره یو نوډ لګېدل چې هغې ته ساینو ایټریل ایس ای نوډ ویلی شي. ټیک ده. دا څه کوي؟ زموږ سره الکتریسټي جنریټ کوي، د دې وجې نه د هارت کنټریکشن کیږي. بیا دلته زموږ سره یو بل نوډ دی ایټرو وینټریکولر نوډ ورته ویلی شي. ایټرو وینټریکولر نوډ یا ای وي نوډ ورته ویلی شي. په دې منځ کې د دې دواړو په منځ کې یو پاتوی دی چې هغې ته انټر نوډل پاتوی ویلی شي. بیا زموږ سره ایټرو وینټریکولر بندل یا کله چې زموږ سره ای وي نوډ نه دا بیا په بندل اف هیس کې ډیوایډ شي. داسې دوه د غراشي دا سینې تاسو ټیک ته دې ته بندل اف هیز یا ایټروونټریکولر بندل ورته ویلی شي. بندل برانچز دا بیا پر د ډیوایډ شو دي او پرکنجي فایبر چې بیا د تاسو سایډونو ته نه. ټیک ده. د دې کار څه دی؟ د دې کار دی الکتریسټي جنریټ کول او بیا د هارت کنټریکشن کې هیلپ کول. او د هارت کنټریکشن څه کار دی؟ هارت کنټریکشن چې کومه دی بلډ چې کومه دی دا پمپ کیږي د باډي ته. Conductive system of heart, a special system is available in the heart responsible for the rhythmic contraction and conduction of impulses in the heart. ټیک ده. rhythmic contraction کې د دې د وجې نه a special system is available in the heart responsible for the rhythmic contraction. rhythmic contraction د پاره responsible او conduction of impulses in the heart. divide into 5 parts. Conduction system of the heart چې کوم د 5 parts کې divide شوی دی. ګوره SA node, sino atrial node ورته ویلی شي. AV node or atrioventricular node ورته ویلی شي. AV bundle of His ورته ویلی شي. right left bundle branches and conduction myofibers are Purkinje's fiber. دا 5 components دا زموږ سره conduction system دی. SA node, AV node, bundle of His ټیک شوله. اور رائټ لیفت بندل برانچز اور پرکنجس فایبر د دې په تھرو باندې زموږ سره کنډکشن سیستم چې کومه دی هغه کار کوي. Conduction system of the heart continue. SA node, it is located in the right atrial wall just below the opening of superior vena cava. Superior vena cava چې کوم ځای کولاویږي په دې ځای کې دا SA node صحیح موجود دي. Cardiac excitation begin in the SA node. کله چې زموږ سره cardiac excitation مطلب cardiac چې کومه contraction cardiac چې کومه هغه depolarization کیږي نو هغه څه کیږي؟ هغه د SA node دو current generate کېدو د وجې نه څه کیږي. Each SA node impulse travel throughout the heart via the conduction system. The conduction system د وجې نه څه کېږي؟ د SA node دا چې کومه امپلس دی دا څه کېږي؟ تھرو آوټ د هارت چې کومه دی دا څه کېږي؟ جنریټ کېږي او ټریول کوي. SA node کې کرنټ پروډوس شو. AV node ته به ځي. د AV node نه بیا زموږ سره بندل اف هیز ځي. بندل اف هیز نه پرکنجس فایبر دغه شاته به څه کېږي؟ دا به زموږ سره په د هارت کې څه کېږي؟ ټریول کوي.
AV node. It is located in septum between the two atria. The two atria په منځ کې چې کومه septum دی ټیک شه septum هغه ځای دی چې دا زموږ سره دا دوه وال چې کومه دي دا د یو بل نه جدا کوي نو په دې ځای کې دا AV node سي موجود دي. د cardiac impulse spread from SA node to AV node. زموږ سره څه کېږي cardiac impulse چې کومه دي هغه د SA node کې جنریټ شي د SA node نه بیا ټریول کوي انټرنوډل چې کومه پاتوي د هغه په تھرو باندې AV node ته ټیک ده. conducting system of the heart continue है arterioventricular bundle of his देते वेले शी the this car the from AV node the impulse center the bundle of his only electrical connection between atria and ventricle ټیک تا نو بیا زموږ سره د AV node نه چې کومه دی نو کرنٹ لاړ شي bundle of his تا او د دې دا only electrical connection between atria and ventricle او زموږ سره د atria د ventricle connection چې کومه دی صرف او صرف د دې bundle of his په تھرو باندې دی. AV bundle split into two pathway. دا بیا زموږ سره two pathway کې څه کېږي split کېږي. دا bundle of his bundle branches carry the impulse toward the apex of the heart. bundle branches څه کار کوي دا زموږ سره impulse چې کومه دي دا وړي apex of the heart the end point of the heart ته وړي. Purkinje's fiber carry the impulse to the heart apex and ventricle wall. Purkinje's fiber څه کېږي bundle branches کومه دي زموږ سره apex of the heart دغه وړي impulse وړي او Purkinje fiber چې کومه دي زموږ سره apex ته وړي او plus ventricular walls ته دا impulse کومه دی carry کوي. Right and left branches. From the bundle branches the impulse then enter the right and left bundle branches that run toward the apex of the heart. ټیک شو مخکې موږ دا خبره وکړه Purkinje's fiber سي the impulse from right and left bundle branches enter into Purkinje fiber. These conduct impulse all part of the ventricle ته بیا زموږ سره لاړ شي. Then the ventricle contract pushing the blood upward toward the SA node. ټیک ده دا سمپل conducting system و زموږ سره electrocardiogram مطلب ECG. اوس مونږه دا وایي کنډکشن سیستم د دې کنډکشن سیستم د وجې نه زموږ سره بیا د هارت چې کومه دی یو داسې ګراف جوړیږي چې ټیک ته ګراف جوړیږي چې کله SA نوډ د وجې نه کنټراکشن وشي کنټراکشن د څه وشي د ایټریا وشي بیا دغه شان د کرنټ چې کومه دا دغه شان جنریټ کیږي چې دا جنریټ کیږي دا زموږ سره څه جوړي یو ګراف جوړي چې هغه د څه ویل شي ECG الکتروکارډیوګرام ورته ویل شي. ټیک ته نو دا ګورئ مخکې مونږ وایو ECG ټیک ته د تاسو وینئ نرس منیټینګ EKG پروسیجر EKG او ECG چې کومه دا یو شی دی ټیک ته او دا زموږ سره ماشین دی هارت ریدم ریکارډډ ا ماشین از الکتروکارډیوګرام ټیک ته او بل دا زموږ سره په ګراف پایم کې راشي ټیک ته الکتروډ ورته اټیچ دي چیسټ اور لم لیډز. الکتروکارډیوګرام conduction of action potential through heart generate electrical current that can be detected at the surface of the body. ټیک ته زموږ سره خو د هارت کومه کنډکشن چې کومه د اکشن پوټنشل چې جنریټ کیږي نو هغه موږ په سم ډیټ کوو موږ د هغې لپاره یو سپیشل الکتروډز ولګو لیډز ولګو ټیک ته چې هغه څه کې هغه زموږ سره صرف او صرف ډیټیکټ دي آن د سرفیس اف د باډي ټیک ته د باډي په سرفیس باندې موږ په چیسټ باندې لیډ ولګو په لینز باندې ولګو هغه موږ ډیټیکټ کوو داسې خو موږ نشو ډیټیکټ کولی چې موږ لاس وروړو چې کرنټ موږ پیل کولی خو نشو خو موږ هغې لپاره یو سپیشل لیډ جوړ کړی دي چې د هغې په تھرو باندې څه کوو موږ د هارت چې کومه دی هغه الکتریکل کنډکشن چې کومه دی یا اکشن پوټنشل چې کومه هارت پروډیوس کوي هغه پې موږ په هغه لیډس په تھرو باندې دغه کولی شو. ریکارډینګ اف الکتریکل چینج ډیورینګ ایچ کارډیک سایکل از کالډ الکتروکارډیوګرام. په یو کارډیک سایکل کې چې کومه دی کومه الکتریکل چینجز راځي او هغه موږ ریکارډ کړو هغې ته څه ویلی شي ECG ورته ویلی شي. The instrument used to record the change is called electrocardiogram. وسو په الکتروکارډیوګرام کې څه فرق دی موږ سره چې په پیپر پام کې کومه د هارت هغه ریکارډ راشي ټیک ته الکتریکل چینج کومه په یو سایکل کې د هارت کې چې کومه الکتریکل چینج راغله دا زموږ سره د ECG دا هغه موږ د پیپر په تھرو باندې حاصل کو ټیک ته هغه کوم ګراف چې موږ حاصل کو دا سره دا زموږ سره الکتروکارډیوګرام د ECG دا د انسټرومنټ یوز ټو ریکارډ د چینج از کالډ ان الکتروکارډیوګرام هغه انسټرومنټ هغه ECG ماشین چې هغه زموږ سره دا ریکارډ کوي دا کوم الکتریکل امپلس چې کومه دي اکشن پوټنشل چې د هارت کومه دي دا چې ریکارډ کوي څه ویلی شي الکتروکارډیوګرام. It consists of 3 waves. زموږ سره د ECG چې کومه 3 waves دي P wave QRS کمپلیکس یا ویوز او T ویوز دا 3 ویوز دي زموږ سره ټیک ته. P ویو څه ته وایي اټ از سمال اپورډ ویو کله چې زموږ سره اپورډ ویو ته سټارټ کې چې کوم هغه ویو راځي دې ته څه ویلی شي P ویو ویلی شي. اټ ریپرزینټ د arterial depolarization which spread from SA node throughout both atria.
زمونږ سره پی یو د څه جوړیږي ایټریل ډیپولرایزیشن د وجې نه جوړیږي. تاسو به ډیپولرایزیشن پیژنئ چې کله زمونږ سره سوډیم انساید اف د سیل راشي نو زمونږ سره څه وشي ډیپولرایزیشن وشي. ټیک شوله. هغه کومه الکترولایټ چې کومه دی هغې کې د په بیلنس کې ډسټربنس راشي د هغې د وجې نه څه وشي یو کرنٹ جنریټ شي. نو زمونږ سره که پی یو جوړیږي هغه به څه د وجې نه جوړیږي د ډیپولرایزیشن اف ایټریا د وجې نه جوړیږي. کیو آر ایس کمپلیکس د کمپلیکس ریپرزنٹ 3 separate wave Q wave, R wave and S wave. The complex begin with downward depletion of Q wave, continues as a large upright triangular depletion of R wave and then in a downward depletion of S wave. ټیک ته دا زموږ سره کیورس چې کوم دی کمپلیکس ور دی ځکه ویلی شي چې دا زموږ سره د 3 ویوز نه جوړ دی. د کیورس کمپلیکس ریپرزنٹ ventricular depolarization. سمپل دا یې ساتئ چې پی ویو زموږ سره د ایټر ډیپولرایزیشن د وجې نه جوړ شوی دی دا ویو او کیو آر ایس کمپلیکس چې کوم دی زموږ سره جوړ شوی دی د ventricular depolarization د وجې نه. الکتروکارډیوګرام کې ټي ویوز it represents ventricular repolarization. Third dome shape upward depletion. The T wave is small and more spread out than QRS complex because repolarization more slowly than the depolarization. ٹھیک شو. T wave د څه ډول جوړیږي repolarization. موږ سره repolarization وشو اوس پر repolarization کیږي د ventricular نو چې کوم زموږ سره د ventricular repolarization وشي او دا غینه کوم ویو جوړ شي د څه ویل شي د ټي ویو ویل شي. PQ or PR interval په دې کې زموږ سره interval جوړیږي. The duration between beginning of P waves and beginning of QRS wave is called PR interval. د P wave او د QRS په منځ کې چې کومه interval راشي ټیک شوله یو ګیپ پکې راشي وقفه پکې راشي دې ته PR interval. It is also a PR interval because the Q wave is frequently absent. ټیک ته. It is interval between beginning of contraction of atria and beginning of contraction of ventricle. ST segment. It begins at the end of S wave and starting at T waves. QT interval. The QT interval extends from the start of QRS complex to the end of T waves. It is the time from beginning of ventricular depolarization to the end of ventricular repolarization. Simple دی ښه. Following conclusion can be made with alter ECG note. Large PO اوس که زمونږ سره تا سره په دې ویوز کې چینجز راشي نو هغه به څه انډیکیټ کوي ګوره دې ته. Large PO it indicate enlargement of atrium. Enlarge Q wave it indicate myocardial infarction. ټیک ده. که زموږ سره پی ویو لارج نو دا به زموږ سره څه شو کوي انلارجمنټ اف ایټریم. ایټریم چې کومه دی هغه به انلارج شوي. که کیو ویو زموږ سره غټي نو مایوکارډیال انفارکشن ایم آی به شوي. ټیک ده. enlarge view R views it indicate enlargement of ventricle. که زموږ سره R view enlarge نو تاسو به څه کوي د ventricle enlargement به شو کوي. Later T view it indicate insufficiency of oxygen supply to the myocardium. که ټي ویو کې مسله یې زموږ سره به څه جوړیږي هغه به مسله صحیح د insufficient oxygen supply to the myocardium. Large PQ interval it indicate formation of scar tissue in heart due to coronary artery disease. CAD د وجې نه چې کومه scar tissue جوړ شي مطلب هارت ټیشو چې کومه دی هغه ډیټ شي نو زموږ سره به څه کې چې PQ interval کې راځي. A larger ST segment it indicate acute myocardial infarction when elevated above the baseline and insufficient oxygen supply to the heart muscle when depressed below the baseline. ٹھیک ده. renin angiotensin aldosterone system دا زموږ سره څه کیږي دا زموږ سره یو راس سیستم دی په باډي کې چې دا څه کې زموږ سره بلډ پریشر څه کې مینټین کوي. رینین څه شي دی it is secreted by the juxtaglomerular cell in the kidney. رینین زموږ سره یو هارمون دی چې juxtaglomerular cell چې کوم دی په کډنی کې موجود دي ان شاء الله په کډنی کې په ډیټیل سره وایو دا څه کیږي دا رینین juxtaglomerular cell secrete کوي. Angiotensinogen it is glycoprotein synthesis by liver and secreted into the bloodstream. Our angiotensinogen دا زموږ یو هارمون دی دا څوک سیکریټ کوي دا لیور سیکریټ کوي. ټیک شول. अब بلډ کې دا سرکولیټ کیږي. Aldosterone it is a mineralocorticoid produced in the adrenal cortex نه جوړیږي. It play a central role in the regulation of blood pressure mainly by acting on the distal tubule or collecting duct of nephron. ٹھیک ده.
Renin, angiotensin, aldosterone system دا څه شی دی ګورئ اوس دې ته ښه angiotensin it is a peptide hormone that cause vasoconstriction and subsequent increase in blood pressure. angiotensin څه دی دا زموږ څه peptide هارمون دی او د دې کار څه دی strong vasoconstrictor دی ته ویلی شي او د دې څه کار دی دا blood pressure څه کوي زموږ سره increase کوي د دې بیا 2 phases دی angiotensin 1 angiotensin 2 angiotensin converting enzyme and ACE enzyme زموږ سره باډي کې it convert angiotensin 1 to angiotensin 2 vasoconstrictor دا زموږ سره څه کار کوي angiotensin 1 convert کوي angiotensin 2 ته strong vasoconstrictor دی او angiotensin converting enzyme څوک سیکریټ کوي دا زموږ سره لنګ سیکریټ کوي ټیک ده رینین angiotensin aldosterone system دا زموږ سره پورا ګراف دی دا تاسو لږ ځان سره پیوس کې دا ویډیو ان شاء الله تاسو په پورا پوه شئ مخکې زه درته هم ټیک شوله renin angiotensin aldosterone system RAAS stimuli that initiate the renin angiotensin aldosterone part include dehydration sodium deficiency and hemorrhage ټیک دا زموږ سره د رینین angiotensin aldosterone system کله سټیمولیټ کیږي کله چې زموږ سره په کډنی نیفرونز کې د دې ډیټیکشن وشي چې یا خو ډیهایډریشن یا سوډیم ډیفیشنسي یا هیمریج دی د بلډ فلو چې کومه دغه کمه د دې د وجې نه دا زموږ سره اکټیویټ کیږي دیس کنډکشن کاز ا ډیکریز ان بلډ والیوم د دې د دیس کنډیشن کاز ا ډیکریز ان بلډ والیوم څه کیږي د دې کنډیشن د وجې نه څه کیږي سوډیم ډیفیشنسي هیمریج یا د ډیهایډریشن جنا د دې د وجې زموږ سره بلډ والیوم کمیږي ډیکریز بلډ والیوم leads to decrease blood pressure نو دې د وجې بیا blood pressure کمیږي lower blood pressure stimulates certain cell of the kidney called juxtaglomerular to secrete the enzyme renin که زموږ سره بلډ پریشر کم شي نو زموږ سره نیچرلی داسې آټو سیستم دی چې هغه جکسټاګلومرولر سره کې یو سپیسیفیک ټایپ اف انزایم سیکریټ کی چې هغه ته رینین ویلی شي د لیول اف رینین ان د بلډ انکریز بیا زموږ سره څه وشي د رینین لیول چې کوم دی بلډ کې انکریز شي رینین کنورټ انجوټنسینوجین او پلازما پروټین پروډوس بای لیور انټو انجوټنسین 1 اوس زموږ سره رینین چې کومه دی جکسټاګلومرولر سیل سیکریټ کړل ټیک ده چې هغه سیکریټ کونو دا جکسټاګلومرولر سیل په بلډ کې انکلوډ شي شامل شي الریډي زموږ سره لیور چې کومه دی انجوټنسینوجین چې کومه دی هغه سیکریټ کوي او دا په ان اکټیو پام کې موجود دي دا په ان اکټیو پام کې موجود دي نو چې کله زموږ سره رینین ناشي او انجوټنسینوجین باندې اکټو کی انجوټنسینوجین چې کومه دی نو دا بیا کنورټ شي ستا انجوټنسین 1 ته دا په لیک اکټیو پام کې راشي blood containing increased level of angiotensin 1 circulate in the blood دا بیا زموږ سره blood کې circulation start کی angiotensin 1 is blood flow through capillaries particularly those of the lung the enzyme angiotensin converting enzyme ACE convert angiotensin into the blood angiotensin 2 کله چې زموږ سره په بلډ کې د angiotensin 1 سرکولیشن سٹارټ شي نو زموږ سره یو سیکنډ انزایم چې هغه ته ACE یا انجوټنسین کنورټینګ انزایم ورته ویل شي دا سو سیکریټ کوي دا لنګ سیکریټ کوي نو دا سره شي دا وکي اکټ په انجوټنسین 1 باندې او انجوټنسین 2 ته کنورټ کی اوس انجوټنسین 2 چې کوم دا زموږ سره په اکټیو پام کې راغی سترونګ ویزو کنسټرکټر دی د کار څه دی دا به کنټریکشن اف د بلډ ویزل کوي ګورئ وخت کې بلډ لیول اف انجوټنسین 2 انکریز و زموږ سره انجوټنسین 2 لیول چې کوم دی هغه increase show angiotensin 2 stimulate the adrenal cortex to secrete aldosterone وس انجوټنسین 2 ګوره کار سره یو به دا کارو کې چې ایډرینل کارټکس په سټیمولیټ کې هغه به سیکریټ کې الډوسترون او الډوسترون کار هم داري چې هغه زموږ سره سکه د سوډیم او د پوتاشیم چې کوم ری ابزارپشن دی واټر چې کوم دی هغه ری ابزارپشن د نیفرون نه کوي بلډ کانټینینګ انکریز لیول اف الډوسترون سرکولیټ ټو د کډنی ټیک شولا ټو د کډنی بلډ کانټینینګ انکریز لیول اف الډوسترون سرکولیټ ان د کډنی دا زموږ سره بیا په بلډ کې سکیږي سرکولیټ کیږي in the kidney aldosterone increase reabsorption of sodium and water so less is lost in the urine نو بس زموږ سره بیا د رینین ساری د الډوسترون کار څه دی هغه سوډیم او واټر څه کیږي ری ابزارب کی د نیفرون او لیس اماونٹ اف یورین جوړ کی الډوسترون also stimulate the kidney to increase secretion of potassium and so hydrogen in the urine او الډوسترون دا کاروم کوي چې دا زموږ سره څه کیږي کډنی سټیمولیټ کی چې هغه د پوتاشیم او د هایدروجن آین secretion increase کی په یورین کی with increased water reabsorption by the kidney blood volume increase بیا د دې وجه نه څه شي زموږ سره blood volume increase شي as blood volume increase blood pressure increase to normal
نو د دې په وجه باندې بیا زموږ سره نارمل څه وشي بلډ والیوم انکریز شي. انجیوټنسین 2 also stimulate contraction of smooth muscle in the wall of the arterioles. څنګه چې تاسو مخکې ما وی دا strong vasoconstrictor دی نو دا به څه وکړي دا به انجیوټنسین 2 به زموږ سره کنټرکشن وکړي د arterioles او د هغې چې کنټرکشن وکړي نو زموږ سره به هغې smooth muscle چې کوم دا به کنټرکټ شي. The resulting vasoconstriction of the arteriole increase blood pressure and thus help raise blood pressure to normal. ٹھیک شو. Beside angiotensin 2, a second stimulator of aldosterone secretion and increase in the potassium concentration of blood or interstitial pause. A decrease in the blood potassium has an opposite effect. ٹھیک تھا. Pulse rate. Pulse means expansion and elongation of arterial wall by the pressure change during systole contraction and diastole. Pulse rate pulse سے دی پلس زموږ سره د کوم آرټریز چې کوم دی آرټری د هغې څه دی د هغې ایکسپینشن او الانګیشن دی او ایکسپینشن الانګیشن کله کیږي کله چې زموږ سره کنټرکشن اف د هارت یا ریلیکسیشن اف د هارت په دې ټایم کې څه کیږي زموږ سره پریشر لګي په آرټری وال باندې. ټیک شو په آرټری وال باندې. پلس ریټ از ریکارډډ پر 1 منټ. مونږ ریټس ته وایي چینج ته وایو. ٹھیک شو. نو پلس ریټ زمونږ څه ریکارډ کو په 1 منټ کې. نارمل رینج څونه دی نیو بارن کې 140 بیٹ پر منٹ, چلڈرن کے 100 بیٹس پر منٹ او په ایڈل هیومن کې 60 to 80 یا 100 بیٹ پر منٹ. و زموږ سره ټیکیکارډیا ستوي انکریز ان هارت ریټ د نارمل. زموږ سره نارمل ریټ دی سپوز 100 60 to 100 کله 100 نه زیات شي زموږ سره ټیکیکارډیا وي. بریډیکارډیا ډیکریز ان هارت ریټ د نارمل. کله زموږ سره د نارمل نه کم شي نو دا به سي بریډیکارډیا وي. اوس مونږه پلس چې کوم ډیپندنت سایت نه سکو چیکو نو زموږ سره تقریبا 9-10 سایت راځي چې مونږه پلس چیکو. دا د ټیمپورل آرټریز, facial artery, carotid artery, brachial artery, the apex num chico, ticulato stethoscope, radial artery, femoral artery, popliteal artery, posterior tibial artery, our dorsal pedis artery. The society che de wajh zena munga the pulse rate chukuma de da chico. Blood pressure. Blood pressure, it is the pressure exerted by the blood on the wall of arteries. کله چې زموږ سره بلډ د آرټریز په وال باندې کوم پریشر ایگزرټ کوي د څه ویل شي بلډ پریشر. نو سیسټولیک بلډ پریشر, وینټریکولر کنټرکشن, ډایسټولیک بلډ پریشر, وینټریکولر ریلیکسیشن. ټیک تا. نارمل بی بی سونه دا 120/80 mm of Hg. pressure in blood vessel decrease is the distance from the heart increase. سونه چې لري زونه دونه بیا زموږ سره پریشر ډیکریز کیږي. it is essential to record both BPs as it give information regarding the status of working heart. BP زموږ سره سکه موږ سره دا شو کوي چې د هارت سونه کار کوي, سونه حد پورې دا خپل صحیح کار کوي. BP is varies from different physiological parameter like age, sex, exercise, posture, sleep during emotion. ٹھیک تا. نو زموږ سره بی پی چې کوم دی نو په دې پیرامیټر د وجې نه څه کېږي چینج کېږي په ایج سره. ټیک شو. څونه ایجډ خلک کې باقي بی پی انکریز کېږي ډیوټي د سو وجې نه چې هغې چې کومه آرټریز کې الاسټیسټي د هغه ډیکریز شي. په میل فیمیل سیکس کې هم د بی پی چینجز وي. ایکسرسایز ټایم کې څونه بی پی, پوسچر, سلیپ ډیورینګ ایموشن. ٹھیک تا. ډیورینګ سلیپینګ بی پی څونه وي ایموشن دې د وجې نه څه کېږي بی پی کې الټریشن راځي. Method of BP determination: oscillatory method, palpatory method or oscillatory method. ٹھیک شو. په دې طریقه باندې موږ څه کوو بی پی چیک کوو. Blood pressure, it depends on the speed of blood coming into vessel and wide of vessel itself. ٹھیک شو. نو بلډ پریشر دی د وجې نه کېږي څونه سپیډ سره دا راځي. نو دا آرټریز دی, بیا کیپیلریز دی, بیا پکې وینز دی. نو زموږ سره په آرټری کې ډېر په هائی سپیډ کې ویټ میډیم وي, پریشر یې هائی. ټیک تا. دغه شانتي زموږ سره بیا په میډیم سپیډ کې به کیپیلریز کې او سپیډ میډیم وي, ویټ نیرو وي. ټیک شو. چې دا زموږ سره کیپیلری ډېر نیرو وي نو او پریشر میډیم. په وینز کې بیا زموږ سره سپیډ ډېر زیات کم د بلډ. دغه شانتي ویټ چې کومه دی نو هغه بس ګزاري والی درمیانی او پریشر به دې کې څه ډېر زیات لوی. blood pressure. In individual, blood pressure is affected by number of factors. ٹھیک شو. نو ایج, it increase as you get older.
Gender men tend to have higher blood pressure than women. Stress can cause increased blood pressure. Salt and saturated fat can increase blood pressure. Exercise lower the blood pressure. Having high blood pressure puts stress on heart. It can lead to angina, heart attack and stroke. نو بي خام نه دا چې کله د هاي شنو زموږ سره بیا سکیږي بیا زموږ سره هارت پرابلم راځي ټیک شولا انجاینا راځي ام آی راځي هارت اٹیک راځي یا سټروک هم د وجنه کاس کې دي شي اسکولریټي میتھډ په دې طریقه باندې موږ څه کوو بي پی چیک کوو اسکولریټي میتھډ initially the cup is inflated to a level higher than the systolic pressure. Thus the artery is completely compressed. There is no blood flow and no sound are heard. ٹھیک تا بی پی د طریقو چیک کولو په دا طریقه ده the cup pressure is slowly decreased at the point where the systolic pressure exceeds the cup pressure. The corticoid sound are pass here and blood pass in turbulent flow through the partially constricted artery. Corticoid sound will continue to be heard as the cup pressure is further lowered. However, when the cup pressure reaches systolic pressure, the sound disappears. Now, all point in time during the cardiac cycle, the blood pressure is greater than the cup pressure and the artery remain open. Take the heart sound auscultation. Listening to heart sound via stethoscope. ټیک شولا کله چې اسکلټیشن سوي چې موږ د هارت ساوند چې کله په سټethoscope باندې اورو دي ته اسکلټیشن وي پور هارت ساوند S1 ساوند S2 ساوند S3 ساوند S4 ساوند S1 ساوند لب ساوند دي ته ویل شي ټیک شولا کاز بای کلوزینګ اف د AV wall د AV wall د کلوزینګ د وجه نه چې کوم ساوند پروډوس کیږي دي ته ویل شي S1 ساوند ویل شي S2 ساوند دب ساوند کاز بای کلوزینګ اف د semilunar wall ټیک تا S3 sound a faint sound associated with blood flowing into the ventricle. S4 sound another faint sound associated with atrial contraction. Variation in blood pressure. Human normal range is variable. Normal 110 to 140 high systole or 80 to 75 Hg diastole. High potential low systolic below